ارشم نمبر مکتوب ہم ملا حاجی محمد لاہوری رحمہ اللہ تا لے گلے دے پدی مکتوب کے دو خبر امام ربانی رحمہ اللہ بلکہ درے خبریں کہیں یو خبر پا بحث پدے کریں چھ شریعت دا دنیا و دا آخرت دا سعادت ذمہوار دے یو سڑے وی چې د دنیا نیک بختی دی راته حاصل شي او د آخرت دی راته حاصل شي د په شریعت عمل وکي شریعت په خپل متکفل د ټولو سعادت دنیویو او اخرویو ده دویم نمبر خبر ادا کئ چې ما سوا د شریعت نه په حصول د دې سعادت ته دنیا او د آخرت کې بل شي ته ضرورت نشته که ضرورت ته نو یوازې شریعت ته درېمه خبره ادا کړې ده چې طریقت او حقیقت دا دواړه خادمان د شریعت دي حقیقت او طریقت سره جدا نه دي بلکې دا د شریعت خدمت کوي ودیرشم نمبر مکتوب دا شیخ محمد چتری رحمہ اللہ تلے گلنے پدی مکتوب کے دو خبریں امام ربانی رحمہ اللہ کہیں یو بیان دا تیزی کئی پیتبا دا سنت سنیہ دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم چې تاسو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د سنت اتباع کوئ دویم نمبر بیان د دې کوي چې د نسبت نقشبندی مبارکه د دې حاصلېدل ضروری دي ځکه اتباع د سنت سنیه دا په نقشبندی مبارکه کې په اتم وجبانه ده اتدیرشم نمبر مکتوب پا بیان دا دی که دے لے گلے دے شیخ محمد چتری رحمہ اللہ تا دی که دا اللہ تعالی دا ذات نا بحث کرے چی دا اللہ تعالی ذات منزہ دے اعتبار دا اسم و دا صفاتونا او بیان دا شؤون و دا اعتباراتو دے او دا اغا خلق مزمت بیان کرنے چا اغوی پا لار دا سلوک او دا تصوف کے پاتی دی او مقام تا ندی رسیندلی خدا غیب باوجود پا دے لارا کے چون او چرا کئی درم نمبر خبر ادا کئی پا مقام دا فنا کے چی سمرا اولیاء بزرگان دی نو داغوی مقامات یو بل سر متفاوت تھی مقام دا فنام یو لوی مقام دے بعض اولیاء تا اللہ تعالی دیر مخکیوالے پکی ورکنے بعض داغی پسی بعض داغی پسی سنگ چی پا دغا مقام کے دا علوم و دا معارف و تفاوت تے نو دغا رنگی پا دغا مقام کے دا مراتب و دا قدمونو تفاوت ہم دے یو کم سلوی اختم نمبر مکتوب امام ربانی رحمہ اللہ دا ہم شیخ محمد چتری رحمہ اللہ تلے گلے پدی مکتوب شریف کے امام ربانی رحمہ اللہ پدی بحث کئی چھ مدار دا کارونو دا پزڑ بانے دے طول تعلق د شریعت او د طریقت دا پزړه باندې ده خالی اعمال صورتن او عبادات رسمن سړی موس کوي او دس کوي او د زړه ربط ور سره نه دا په کار د انسان ناراضي تر څو پورې چې زړه باندې کار نه یې کړي او زړه کې عباداتو تا دا اللہ تعالی محبت تا زینی ورکھنے
سلویختم نمبر مکتوب دا هم امام ربانی رحمه الله شیخ محمد چتری رحمه الله تلے گلے دے پدے کے بیان د دې خبره ده دو خبره بیانېږي په بیان د تحصیل د مقام د اخلاص کې چې کوم مقام کې اخلاص سړی ته الله تعالی ورکړي داغه بیان کړي چې دا یو جز ده د اجزاء ثلاثه د شریعت نه چې هغه اسلام ده او یا ایمان ده او دغه رنګ احسان ده ایمان اسلام او احسان نو احسان عبارت د اخلاص نه ده نو دا یو جز ده د اجزاء ثلاثه د شریعت نه د دې بیان کړي او د دې مقام د اخلاص د تکمیل بیان کړي به دا بیان کړي دویمه خبره چې طریقت او حقیقت دا خادمان د شریعت دي دا د شریعت نه جدا نه دي